د ننګرهار په چیرګام ولسوالۍ توربوره ګیروخیل میلوه او چار چاپیره هغه سیمې دي چې تیر څلوېښت کلن جنګ پکې سترې ویجاړۍ او مرګونې کیسې تر شا پرېښې دي. د سیمې خلک وایي دلته مرګونې جګړې شوي او د کلونو په تېرېدو لا هم کلي او بانډې د ماینونو له خطره ډک دي او د خلکو ژوند ګواښي. د دوی په خبره د کلیوالو سربېره سلګونه څاروي د همدې ناچاوده توکو او ماینونو له امله تلف شوي او له موسساتو غواړي چې پاتې سیمې د ناچاوده توکو له شتون پاکې کړي. انسانان یې وهلي ژبې ګورې نه وړاندې ځای کې واهه اګورې جانډه په ولاړه ده اخو مشو هغه ځای په ځای بس عمر یې وداسې څوارلس پنځلسو کالو ښه روزی نیولی وه زلمه یو موږ یې مؤسسات نه دا غواړو ساحه موږ ته پاکه کړي روغه یې پاکه کړي او سمه یې پاکه کړي ځکه ساحه کې ماینونه زخته ډېر دي. دا اوس هم چې د عمر په نامه مؤسسات دا پکې لګیا ده ډېرې موږ ګورو چې ماینونه راوباسي او دلته انفجاروي یې ناملي کار اوس هم په دې کې روان دی او نور ساحه چې کوم ده اوس دا کومه ساحه پورته چې فایده کې نور هم ماینونه دي څومره چې ورپورته کېږو ماینونه هم زیاتېږي. دوی وایي که سیمې له ناچاوده توکو او ماینونو پاکې شي او لارې او سړکونه ورته جوړ شي سیمه یې ښایسته منظرې لري او ډاډه دي چې ډلې ډلې سیلانیان به تفریح ته ورځي. نو دا هره ساحه منظره ده خلک چې رسي دلته به منظرې کوي د سیال دپاره تیار موري کالام خو هسې نوم دی موري کالام دغه ده چې ښه شنې ونې دي او الله پاک خپل قدرتي ښایسته چمنونه پکې جوړ کړي دي او بل دغه د سړک مشکل دی. نو دا سړک چې موږ ته پوخ راشي نو هغه کولی شي چې په اسانۍ سره هر څوک چکر ته راشي. دا مهال د پچیرګام ولسوالۍ اړوندو کې د عمر مینپاکۍ موسسې کاري ټیمونه په کار بوخت دي او د مسؤلینو د معلوماتو له مخې سیمه کې له 9,26,000 او 200 متر مربع ځمکې څخه 15,040,120 متر مربع ځمکه پاکه کړې ده. 15,040,120 متر مربع کې چې 6,200 دویش فرګمنت پکې پیدا شوی دغه چارې البته په ساده لحاظ اوسې وایم سمونیشن یا خوشحیي مهمات البته ولس عدد دا پیدا شوی دي ERW یا د ناچاو د مهمات درته وایم دا تقریبا په حدود د شپږ دانو کې په مختلفو کوترونو کې په مختلف سایزونو کې په مختلفو نویتونو کې البته پیدا شوی دي. د عمر مینپاکۍ موسسه دا مهال د ننګرهار په نازیان او پچیرګام ولسوالیو کې د ماینونو په پاکولو بوخته ده چې ګڼې سیمې له ناچاوده توکو او ماینونو پاکې کړي دي. په پچیرګام ولسوالۍ کې ګڼې سیمې شته چې د جګړې په تشونو یې او ناچاوده توکو یې د خلکو ژوند لږ وخت سره مخ کړی دی. د معلوماتو له مخې افغانستان لا هم د نړۍ هغه هیواد ده چې لا هم 30% خاوره د ماینونو له شتون څخه په بشپړ ډول نه ده پاکه شوې او له جګړې راوروسته په کلنی ډول د ماینونو او چاودېدونکو توکو چاودنې پکې د لسګونه عامو افغانانو ژوند اخلي. شکیل احمد سید، شمشاد نیوز، ننګرهار.